دلته یو فایده ذکر کوم. اکثر دا بریلیان او دا قبر پرست صوفیان په موږ باندې رد کوي، وی تاسو چیرې تشهود کې وایي چې السلام علیک ایوه النبی، سلام دی په تا باندې ای پیغمبره، نو وګوره تاسو پیغمبر ته آواز ونه کړو، حالانکه تاسو وایي چې یا رسول الله بنه موږ وایو چې دې ځکه ایوه النبی، موږ په دې عقیده نه وایو چې پیغمبر زموږ آواز اوري، منګه ایوه النبی په دی وایو چې دې سی ویلې شوی دی پیغمبر دې سی ویلې، بس منګه قشن لګیا یو سړی موږ به پوه نه شو یلې پوه کوم کن. یا یحیا ای یحیا، یحیا علیه السلام ته دې آواز وکړو کنه؟ ها ستا دا عقیده لري چې یحیا علیه السلام اوري؟ نه، موږ خو د الله خبره کوو، الله وی یا یحیا اس پورا سیدھی کرنا یا ٹکے خودل تم دے او دے بازو تے چی سمیلاو نیشی نو بس بیا کلے پہ او خبر پوری خلی کلے پہ برا پوری اور ان وابل ورز وابل ورز سکسان مولی دو مالے ملگر رہا تے ویڈیو گائے ناو لگی یو بلو دل جواب ورکو دلو دلو چیلنجو ناو رکی زمنگا ابو حسان سواتی تے چیلنج تھی لیکن تیسو دے کم باغ مولئی چیلنجی راکی ما تخپل علمی ایسیتو خواہ اخپل نصبراتو خواہ نسبتو خواہ ار دلاری نرا کسی دلاری نرا پاسی و بیاب سوئی چیلنج تھی لیکن دازی چیلن تا پالتو نیسی ما اب چی سوکر پاسی سے بولی چیلنجی قبلو ما دے مشوری او بید خبرو ایدگا ہے لی مشارانی جواب نیشی کولے کشران رایشی مونگ پس مشاران اغیر الحمدللہ زمان جواب نیشی کولے نو بدوی برا پاس آو تاسوی ایوہ النبی لیک خبری تو سوچ کوا منگ ایوہ النبی ولی وائیو جوابی داد وآتیناه الحکم صبیا او ورکڑی و منگا غط پوہد دن پوڑکوالی کی پوڑکوالی کی اللہ آغط دن پوہ ورکڑی و وی سیرت کی رازی چی پوڑی ورکوالی کی وی ما شمانانو سر لوبی منکوالی ما شمانانو بوتی لوبی کو دا بوتی اللہ منگ دید پر خونی پیدا کری اللہ وی دیسی زوی من در کڑی چی دا ورکوالی نبا پوہی اللہ غلی پوڑکوالی کی پوور کڑیو وحنانم من لدن اوور کڑیو منگاغتا شفقت دی دو معنی دی یو معنی دی اللہ وی چی منگ دخپل تربنو پاغا شفقت کڑیو او یہی مطلب داری چی منگ داغا پزرکی شفقت چولو دا مخلوق دا پارا نو احیاء علیہ السلام کی بدا صفتی چاگا با دیر شفقت کون کئی دے مہربان انسان بھی دے مانشو وزکاتن وزکاتن وکان تقیا او پاکوالی او وغا پریزگارا زکات مطلب قوصل کی پاکوالی دے اللہ وی دا دیسی علک دے چی دے با دا گناہونو نسی پاکی وکان تقیا وی با پریزگار وَبَرَّمْ بِوَالِدَيْهِ او نیکی کون کے دے دمورو پلار سرا غٹ انسان دے گا نو دا غٹو انسانانو غٹ صفات تی اللہ وی یو صفت پاکی دا دے چی دا مور پلار سرا با خیگڑ کئی نیکی با کئی دا غوی خبر با بنی کتے دا غواری چی دے پیغمبرانو پا نقش قدم روان شے نو دمور پلا سرا دمور پلا سرا خکوا ولم یکن جبار عصیا او نو آگا سرکشاونا فرمانا دا اللہ نا فرمانی نکولا نو دغشانی دمور پلا نا فرمانیم ندکڑی دے تابدار انسان دا اللہ ہر خبر من لیدا او دغی شنبیه ده مور پلار خبره منه لید و سلام علی او سلامتیه ده پاغبندی ده اللہ ده طرفنا
يوم ولد بكم ورز چه پیدا شو و يوم يموت او بكم ورز چه مرکیگی و يوم يبعثو حيا او بكم ورز چه برا پورت کیگی جونده پا دی دریو حالاتو کی با او پا دی دری زینو کی با زکریا علیہ السلام دا زوی یحییٰ دے با پا امن و امان کی او سخت حالات چی با انسان با رئیزہ غم دا غدری دی ولی علماء وی و سلام علیہ یوم ولد کل چی پیدا شو انسان چی دا مور دا خیٹن روزی دنیا تا ہر سے نیوی ولیدو پا دیزی که اللہ دا غم رستو کی و یوم اموت او چی مرشی لرشی دا مرو سر او دا نو خلق سرشی قالت الله خيال وساتي ويوم يبعث حي وبكم ورتشنا مخلوق الله تودري يديه بولاري سمر بيرا كي بي الله ببي بدي دريه حالاته كي امن راولي بيدايش بورس دمرك بورس او دريم كم بكم ورتش وبيارا باس نو زكريا او يحيى عليهم السلام وچت پیغمبران والله دوچت زور كرو بي غور بني اسرائيل ظالمانو تو يهودو تا چی دا پلار او زوی بے وجیری دا قاتلان دا پیغمبرانو اگر سوک تی اگر یہود تی قاتلان دا پیغمبرانو اگر دا یہود تی دوی بے دا پلار او زوی وجیری منگ سرد مروخ نیشتی چی منگ اگر تفسیری سیرت للاڑ شو پا دی بندی با اکتفاو کو انشاءاللہ پر روان درس کے دیر ناشنا واقع دا مریم علیہ السلام و دا عیسیٰ علیہ السلام چی سنگ اللہ مریم لی عیسیٰ علیہ السلام ورکو قوم بی آگئی تسوی او سنگ دی یری حالات پاگئی بانی را گلی و سنگ اللہ آگئی تسلی ورکڑا او عیسیٰ علیہ السلام بی آدم مور پاگئی کی خبری وکڑی دا طولی مسئلی با انشاءاللہ پر روان درس کی بینو اللہ سبحانه وتعالی دی منگ پوک کی پا قرآن باندی و اللہ سبحانه وتعالی دی منگ لتوفیق را کی قرآن و حدیث ماند عمل کولو هذا والله عالم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.